بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ سره مایکروسافټ ایکسل سٹارټ دی. نو نن ټاپک چې کوم دی ایکسل کې بله مینو شروع کوو. د هغې لپاره سټارټ او سټارټ کې بیا دلته ولیکئ EXCEL ایکسل او بیا پریس انټر. نو مایکروسافټ ایکسل وینډو به زموږ سره څه شي، دا به اوپن شي. هغې کې فارموله ده. نو آلریډي فارموله کې مختلف سټیپس دي او مختلف فارمولې دي د مختلف فیلډز دپاره چې کوم دی په دې کې دا فارمولې څه کېږي، یوز کېږي. نو فرسټ دلته وایي چې انزرټ کلیر شو. نو آلریډي انزرټ فارموله صحیح ده. ډیټ سم ایوریج اف هایپر لینک مختلف فارمولې دي. کاؤنٹ میکس. نو دیس نه چې سلیکشن والی بای ډیفالټس بیا ویلیو ورکوه. ویلیو 1 دلته لیټس سپوز 2 شو، بیا دلته 3 شو. صحیح شوه. دلته په ټیب په تھرو باندې ګوره خیجه اټومیټیکلی تا چې انټري وکړي نو دا ته به دلته ویلیو کاؤنټ کېږي. کلیر شو از ایکل ټو 2. صحیح ده. بیا دلته راشي ویلیو ولیکي. کلیر شوه. نو دلته تا ته اټومیټیکلی ویلیو 4 چې کوم دی څه شو راغلی. نو دا بای ډیفالټ چې کوم دی د دې نه دا ریډیمیډ فارمولې دي چې کوم دی تاسو د دې نه څه شي کولی، یوز کولی شي. دغه شانتې زموږ سره په دې کې آټو سم دی. کلیر شوه. نو اوس ایوریج فایند آوټ کې کلیر شوه. سم فایند آوټ کې مین فایند آوټ کې مور فنکشن ته ځي. نو اوس فار ایگزامپل سم باندې موږ کلیک کو نو اټومیټیکلی اوس تا سره دلته ډیجټس دي. کاما کلیر شوه. بیا کاما دا جمع کول غواړي. کلیر شوه. صرف کاما په منځ کې او بیا هغې نه بعد چې کوم دی دلته بیا څه ولګوه، پریس انټر. نو اټومیټیکلی بای ډیفالټس به دا د څه شي، دا به ایپ شي. هغې نه بعد بیا مختلف فارمولې دي چې دا بیا د ډفرنٹ فیلډ دپاره دي. اوس فاینانشل دپاره دي، سټیټسټیکل دپاره دي، میتھس دپاره دي. صحیح ده. هر سړی د خپل پرپس دپاره بیا څه کوي، یوز کوي. نو دې کې بیا ستاسو دغه نه یوز کېږي، ستاسو لپاره نه دي دا. بیا دا په های لیولز باندې چې کوم اکاونټنټي یا هغوی د خپل سبجیکټ سره ریلیټډ فارمولې نو هغه ټوټلي بیا په دې کې څه کوي، امپلیمنټ کوي. د هغې نه بعد زموږ سره دلته اوس چې کوم دی ډیفاین نیمز مونږ سره ټاپک چې کوم دی د دې نه سټارټېږي. دا مینو اصل کې نو ډیفاین نیم دا دی چې ډیفاین نیم کار څه شی دی. د ډیفاین نیم کار دا دی چې دلته سیل ایډرس دلته موږ کلیک کړو نو دې ته یو B3 نیمز راځي بای ډیفالټ. د دې سیل رو اینډ کالم نیمز راځي. نو د دې په تھرو باندې دې ته موږ یو نیمز ورکولی شو. صحیح شوه. اوس دې کې موږ لیکل کوو. فرسټ اف آل ډیجټس ولیکو 66 شو. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته 55 ولیکو. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی 44 ولیکو. صحیح شوه. لیټ سپوزیشن دا ویلیو چې کوم دی موږ څه کړله، دا انټري کړله. نو اوس دا سلیکټ کا او بیا لاړ شي څه شي، دا ډیفاین نیم. کلیر شوه. دې ته یو نیم ورکړه، سیل نیم ورکولی شي چې لیټ سپوز ډبلیو نیم او اوکې. نو اوس وګوره B3 دی نو اټومیټیکلی دې ته به ډبلیو نیم څه شي شي، دا به ورته اساین شي. دا سلیکټ کا. کلیر شوه. او بیا ډیفاین او دې ته څه ورکړه، ای نیم ورکړه. اوکې. نو ای نیم ورکړلی شو. اوس F5 دی. بیا دا سلیکټ کوو. هغې نه بعد چې کوم دی دې ته آر نیم ورکړه. کلیر شوه. نو کنزیکټیو بل یو ډیجټس وله ورکړه. صحیح شوه. پی نیم وله ورکړه. کنزیکټیو نه نیمز نه اخلي. کلیر شوه. سیل. نو اوس وګوره دا زموږ سره دې ته موږ څه ورکړه، نیم اساین کړله. بیا هغې کې زموږ سره دلته چې کوم دی یوز این فارموله. کلیر شو چې دا بای ډیفالټ از ای فارموله یوز کولی شي. اوس دیس کې مونږ څه ولیکو، لیټ سپوزیشن ټوټل ولیکو. صحیح شوه. TOTAL ټوټل دا مو ولیکو. او دلته دغه فارموله دا ویلیو مونږ څه کوو، سم کوو چې ایکول ټو بیا SUM سم شیفټ 9 او مونږ ویلیو ورکړو W. کلیر شوه. نو سیل ګوره سلیکټ شو. کاما بیا هم څه شی ورکړو ای او بیا د هغې نه بعد کاما ټي. کلیر شوه. او بیا شیفټ 0 بیا پریس انټر. اټومیټیکلی هغه ټوټل تا ته څه شو، دا یې درته شو.
بیا دې باندې کلیک کې دلته هم شی راتلی چې ایکول ټو بیا زمونږ سره کاونټ COUNT کاونټ کلیر شو داسې او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی ډبلیو کلیر شو بیا کاما زمونږ سره څه شی دی ای دی او بیا کاما ټي کلیر شوه او بیا شفټ 0 د هغې نه بعد پریس انټر نو هغه زموږ سره څو نمبرز دي 3 نمبرز دي نو اینی ویئرس تاسو د دې په تھرو باندې بیا دا څه شی کولی فارموله یوز کولی شي د هغې نه بعد بیا مونږ ځو او دلته راځو یوز ان فارموله کلیر شوه نو یوز ان فارموله مطلب دغه فارموله ده دغه فیلډس دي چې کوم ای ټي ډبلیو بای ډیفالټس کلیر شو د دې نه ته بیا څه شي کولی اوپن کولی شي اوس لکه دیس کې دې شیټ ته رالم او بیا دلته یوز ان فارموله کلیر شو ای شو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی شفټ پلس کلیر شو بیا ټي شو بای ډیفالټس راځي بس کلیر شو بیا ډبلیو شو نو بای ډیفالټس تا ته څه کېږي دا به ایډ کېږي په بل ځای کې دا به ستا سره صحیح کمپیوټر کې آلریډي سیو وي هغې نه بعد بیا مونږ ځو او دلته کلیک لګو صحیح شوه چې زمونږ سره په دې کې بیا پیسټ نیم کلیر شو پیسټ نیم دغه ای سلیکټ کې او اوکې ولګې کلیر شوه بیا دغه رنګې اټومیټیکلی د ای ویلیو تا ته شو کو بیا ټي سلیکټ کې او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی ډبلیو سلیکټ کړې نو دغه پیسټ نیم دغه دی کلیر شو د هغې په تھرو د دې نه تاسو سلیکشن شی اخیستی نیم منیجر د سره لپاره یوز کېږي چې آلریډي کرنټلی دا کم ډیفاین شوي چې کم نیمز دي دې کې مونږ بیا چینجز کولی شو کلیر شو اوس دا دی رالی کلیر شو دا ډیلیټ کې یا دا ایډیټینګ کې په دې کې بل نیم ورکې دې ته لیټس سپوز کیو نیم ورکې که نه او بیا اوکې اټومیټیکلی کیو نیم به هغې ته څه شي اساین شي بیا نیو ته ځې کلیر شو بل یو کریټ کې صحیح شوه د دې نه نو بل یو هم کریټ کولی شي صحیح ده چې دا سلیکټ کې او لیټس پوزیشن دا ایریا اخلي دې له بل نیم ورکې داسې او بیا لاړ شي او دې ته نیم ورکې صحیح شوه چې لیټس سپوز زموږ سره ایف نیم شو نو اوکې اټومیټیکلی ایف نیم به څه شي شي هغه ځای ته اساین شي نو مختلف فارمیټس په دې کې مونږ څه شو کولی اپلای کولی شو لکه دا چینجز وغیره پکې کولی شو دا ډیلیټ کې بیا اوکې او بیا دا چې کوم دی سلیکټ کې او بیا اوکې صحیح شوه بیا اوکې ولګې نو ستا سره به آلریډي دا دلته شو کېږي بیا کریټ فرام سلیکشن نو کریټ فرام سلیکشن مطلب دا دی چې ډیلی بیسس باندې لیټ سپوزیشن تاسو آفیس کې کار کوئ او ستاسو سره مختلف یو کس نیم نوکري او هغه ته مختلف ته څه ورکې پیسې ورکې یا نور داسې څه نمبرز ورکې نو د هغې حساب کتاب چې کې نو بیا د دې کریټ فارم په تھرو باندې کریټ فارم سلیکشن په تھرو باندې کولی شي نو د هغې لپاره لومبی مونږ دلته لیکو چې زمونږ سره نیمز لیټ سپوز علی کلیر شوه داسې علی نیم ورکو لیټ سپوزیشن علی او هغې ته ته مختلف پیسې ورکړي لیټ سپوز 7000 دې ورکړي بیا دې 4000 ورکړي بیا 5000 ته ورکړي بیا لیټ سپوز 3000 ته ورکړي بیا لیټ سپوز 9000 ته ورکړي او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره 5000 شوي او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره 7000 صحیح شوه او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی بیا 5000 شو صحیح ده دا فارم شو هغې نه بعد مونږ سره دا به ټوټلی څه کې سلیکټ کې سلیکشن به واخلې او دلته نه به بیا څه ولګې را به شي کریټ فارم سلیکشن ته او ټاپ رو کلیر شوه دا ټاپ رو سلیکټ آلریډي اوس لیفټ کالم نو لیفټ کالم سایډ باندې به تا ته ډیټا شو کوي باټم رو باټم باندې به شو کوي رایټ اینی ون چې ته کوم سلیکټ کړي څه فرق نه کوي نو لیټ سپوزیشن اوکې شو بیا دلته رالی ټوټل ته اگین او دیس کې ولیکه چې ایکول ټو بیا SUM سم شفټ 9 اسد لما علی لما 100 روپۍ ورکړي دي نو دیس نه علی
کلیر شو شیفٹ 0 پریس انټر نو اتوماتیکلی دا ورځي حساب کتاب دته څه شي کولی فایند آوټ کولی شي سو پیری مې ورکړي ایکول ټو یا سی او یو ان ټی کاونټ او شیفٹ الی کلیر شو او بیا شیفٹ 0 پریس انټر نو اته پیری ته پیسې ورکړي بیا د هغې نه بعد د ایکول ټو او بیا د میکسیمم میکس ویلیو د ټول نه سیوا مې څونه ورکړي لیټ سپوز میکس او بیا الی او بیا شیفٹ 0 پریس انټر نو 9000 مې د ټولو نه سیوا ورکړي کمې دې څونه ورکړي دي ایکول ټو بیا دلته ولیکي چې شیفٹ 9 او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته څه ورکړي مین کوډ شاوس مین او بیا شیفٹ 9 او دلته ولیکو الی صحیح ده بیا شیفٹ 0 پریس انټر نو 3000 چې کوم دی تاسو کړي دا کمې دي ورکړي نو داسې فارمیټس دپاره چې کوم دی تاسو دا څه شي کولی یوز کولی شي او د هغې لپاره چې کوم دی د دې